اوس به دا خبره کوو چې یاره په دې کورس کې مونږ خو دغه شیزونه وویل چې یاره دا د جاوا سکرپټ سیز کې به مونږ دغه سیز لولو چې یاره دغه سیزونه څنګه کیږي څه بینیفټس په پلیټفارمز از ریګارډینګ پلیټفارم لري او کوم شیزونو کې مونږ استعمالولی شو دا مونږ ولوستو. اوس به راځو چې یاره مونږ به دې کورس کې څه سټډي کوو از ریګارډینګ ټو آوټلاینز. نو دا آوټلاینز دي، تاسو ایزیلی کولی شئ راشئ W3 سکول ته او هغې کې جاوا سکرپټ هغه آوټلاینز وګورئ. دغه شیزونه به مونږ په خپل ویډیو سیریز کې انشاءالله لولو چې هغې کې دا راځي چې یاره انټروډکشن خو وشو یا دې پسې به زمونږ امپلیمنټیشن وي چې یاره مونږ څنګه کولی شو جاوا سکرپټ په یو ویب سایټ کې امپلیمنټ کړو، د هغې آوټپوټ به څنګه وي، مونږ سټیټمنټس څنګه کریټ کولی شو پکې، سینټکس مطلب د هغې هغه سټرکچر به څنګه وي، څنګه به یوز کوو، دا به انشاءالله لولو. دې به مونږ کامنټس لولو چې څنګه جاوا سکرپټ کې کامنټس یوز کولی شو، ویریبل څنګه یوز کولی شو، همداسې لیټ کانسټ دا کوم ویریبلز وي، اپریټرز مونږ پکې څنګه یوز کولی شو چې یاره مونږ پکې ملټیپلیکیشن، ډیویژن، همداسې زیاتر سبسټرکشن دا اپریشنز پکې موږ څنګه تر سره کولی شو، اریتمیک اساینمنټ دا اپریټرز څه ته وایي، ډیټا ټایپس څه ته وایي، همداسې د فنکشنز څه کار دی په جاوا سکرپټ کې او څنګه موږ فنکشنز یوز کولی شو. زیات فوکس به زموږ انشاءالله ستاسو زموږ به په دې وي چې یاره ایونټ څنګه کریټ کولی شو موږ په خپل جاوا سکرپټ ویب سایټ کې. نو دا ایونټ چې دی دا به موږ انشاءالله بیا په ډوم کې لولو چې ډوم یو ډیر مهم ټاپک دی زموږ د جاوا سکرپټ سیریز. دا به انشاءالله په دې به زموږ ډیر زیات فوکس وي او زیات به موږ دا وي چې یاره موږ څنګه ډوم یوز کولی شو په خپل جاوا سکرپټ کې چې دا د جاوا سکرپټ د ډیر زیاتو مهمو ټاپکس څخه یو ټاپک دی. همداسې سټرنګ به موږ لولو، د ایریز به موږ لولو چې یاره ایریز څه استعمال لري، ډیټس موږ څنګه یوز کولی شو، د ډیټس کوم فنکشنز وي، فارمیټس وي، میتھس کوم فنکشنز دي، کوم میتھ فنکشنز موږ په دغه جاوا سکرپټ کې استعمالولی شو. فار ایگزامپل موږ پای څنګه راوستلی شو په یو جاوا سکرپټ کې، یو ویب سایټ کې موږ د هغې ریزلټ یو لوګاریتم ریزلټ موږ څنګه راوستلی شو. همداسې به موږ مختلف فنکشن چې دی په خپل دغې ویډیو سیریز کې سټډي کوو. همداسې به لوپ سټډي کوو چې فار ایگزامپل یو سینټنس ده، دا سینټنس ده زه وایم دا دې ماته 5 ټایمز دا ریپیټ شي. نو زه که دا وایم چې 5 ټایمز یا 6 ټایمز دا ریپیټ شي نو که زه په جاوا سکرپټ نه پوهېږم زه به دې ته 6 لاین کوډز کوم، خو که زه په جاوا سکرپټ پوهېږم اونلی داسې یو 3 لاین کوډ ورته کوم نو زه بیا کولی شم دغه 3 لاین کې ورته وایم چې 100 ځلې دا سینټنس ریپیټ شي. نو دا د جاوا سکرپټ لوپ له لارې مونږ کولی شو. همداسې به مونږ انشاءالله په دې کې مختلف شیزونه لولو، ټایپ کنورژن به لولو، همداسې آبجیکټ به لولو چې هر آبجیکټ مونږ څنګه کولی شو په خپل جاوا سکرپټ کې یو آبجیکټ یوز کړو، د هغې لپاره به څه ضرورت وي، څه پراپرټیز به ضرورت وي. نو دا شیزونه به انشاءالله مونږ لولو. فنکشنز خو بیا هم دا لږ دلته ایکسټینډ شوی دی. نو زیات فوکس خو مې تاسو ته مخکې ویلي چې زموږ زیات فوکس به په HTML ډوم باندې وي. نو دا زموږ ستاسو دغه و چې یاره موږ به په دې کې دغه سیزونه لولو په دغه کورس آوټلاین. نو موږ به انشاءالله اوس دې نه بعد چې دی بیا بله ویډیو کې چې امپلیمنټیشن باندې خبرې کوو چې یاره امپلیمنٹ کیږي دا اوس خل او کوم ټاپکس چې موږ تاسو ته مخکې ډسکس کړ هغه به انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې سټډي کوو. امید دی چې دغه انټروډکشن ویډیو څخه تاسو ډیر څه زده کړي وي او ډیر څه مو لاسته راوړي وي او تاسو د جاوا سکرپټ باره کې ډیر زیاته آیډیا اخیستې وي. په نیکسټ ویډیو کې به انشاءالله موږ تاسو په امپلیمنټیشن باندې کار کوو چې څنګه کولی شو موږ جاوا سکرپټ امپلیمنٹ کو په خپل ویب سایټ کې. د اوس لپاره ښه وخت درته غواړم. الله پامان.